السلام علیکم منظور خالق پروانه یو زلیبیا تاسو سره ځان پلار کی مخاطب کو او غزل بډاله کو د اباسین سے منوال تا هو منوال بکی ویلو چې موږ ته بګی ډاله وکې نو اشتیاق ابید ته بډاله او سید ثاقب ته بډاله نوید بچا ته بډاله او جنید تب ڈالی او روپسات تب ڈالی او زیاد گل تب ڈالی شان تب ڈالی او منوال ڈیر دی سپید تب ڈالی او دچا چا نمبالو نظام تب ڈالی ڈیر دی خوب بس ہے سمرا منوال چی دی کو مسافر دی دار اسی میں چی دی ٹول تب ڈالی دا باسین سے غزل رازی یو زلی بیا ताची पात्यारो के क्रम रणा उम्रा लराकड़ा ताची पात्यारो के क्रम रणा उम्रा लराकड़ा दर्द दिरा लराकड़ा लो दवा उम्रा लराकड़ा दर्द दिरा लराकड़ा लो दवा उम्रा लराकड़ा ताची पात्यारो के क्रम रणा उम्रा लराकड़ा ताची पात्यो के क्रम रणा हमरा लराकड़ा حسن بد سروپا زنجیرون تڑل غواڑی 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 خکلی دی پیدا کلن دنیا عمرہ لراکڑا خکلی دی پیدا کلن دنیا عمرہ لراکڑا درد دیرا لراکڑا لو دوا عمرہ لراکڑا درد دیرا لراکڑا لو دوا عمرہ لراکڑا تا چپا تیرو کے کرم رنا عمرہ لراکڑا ورید جنت کو رب خین غنیمت دے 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 غادر نہ ہم غالما خدا عمر لراکڑا غادر نہ ہم غالما خدا عمر لراکڑا درد دیرا لراکڑا لو دوا عمر لراکڑا تا چپا تیرو کے کرم رنا عمر لراکڑا سوال کمی قبلی گی پس کنی اس کنی ما خام کے سوال کمی قبلی گی پس کنی اس کنی ما خام کے سوال کمی قبلی گی پس کنی اس کنی ما خام کے
سوال کومې قبلېږي پس کڼي اسکڼي مخام کې وایم بزوانی یو ځل بیا هم را لراکړه وایم بزوانی یو ځل بیا هم را لراکړه تا چې پاتیرو کې کرم رڼا هم را لراکړه تا چې پاتیرو کې کرم رڼا هم را لراکړه درد را لراکړلو دوا هم را لراکړه درد را لراکړلو دوا هم را لراکړه تا چې پاتیرو کې کرم رڼا هم را لراک تا چې پاتیرو کې کرم रणा हमरा लराकड़ा देर मनना शालू।